زموږ په انلاین برنامو کې الحمدلله 4000 زده کوونکي زده کړه کوي چې دغه 4000 زده کوونکو څخه 5000 یوازې ښځینه زده کوونکي دي چې د افغانستان د 14 ولایتونو ترڅنګ د نړۍ د مختلفو هېوادونو څخه افغانان ورونه او خویندې موږ سره زده کړې دي لکه د سعودي عرب هېواد څخه د دوبۍ څخه د پاکستان هېواد څخه د ایران څخه ترکیه جرمني کاناډا او داسې نور هېوادونو څخه چې په دغه برحاله صنفونو کې شپږ نوي صنفونه د یوازې د انګلیسي برحاله روان دي 10 صنفونه د کمپیوټر 14 صنفونه د پروفیشنل ګرامر کوم چې درې میاشتنۍ برنامه ده د هغه چا لپاره چې د انګلیسي ډیپلومه یې کړي فارغ شوي وي همدارنګه 10 صنفونه د ګارنټیډ سپیکینګ کوم چې درې میاشتنۍ برنامه ده د هغه چا لپاره چې غواړي خپل سپیکینګ امپروف کړي دا روان دي 2 صنفونه د جرمني ژبې دا چې جرمني ژبه اوس موږ آغاز کړی ده نو ځکه صنفونه کم دي او 15 صنفونه د اسلامي زده کړو برحاله روان دي چې په دې کې هغه افغان ورونه او خویندې چې په خارجي هېوادونو کې اوسېږي اسلامي زده کړو ته لاسرسی نه لري موږ سره په انلاین شکل باندې زده کړې کوي نو که چېرته ته د افغانستان هغه لوري چې د فامیل لخوا د حضوري زده کړو اجازه نه لري او یا د حضوري زده کړو لپاره معیاري ښوونیز مرکز ته لاسرسی نه لري که ته د افغانستان هغه بچی چې د حضوري زده کړو لپاره یو معیاري ښوونیز مرکز ته لاسرسی نه لري او یا د ژوند له مصروفیتونو له وجې نشي کولی چې حضوري زده کړې وکړي نو دا ټول خنډونه باید د دې باعث نه شي چې تاسو زده کړو څخه محروم پاتې شئ همدا اوس د ویډیو د پاسه لینک باندې کلیک وکړئ د واتساپ ګروپ جوین کړئ یا په واتساپ بټن باندې کلیک وکړئ او په آریانا پروفیشنل اکیډمي کې ډېر په سهولت سره او ډېر په معیاري شکل باندې آنلاین زده کړې پیل کړئ والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته یو ځل بیا زه نویده دانش د اریانا پروفیشنل اکیډمي د آنلاین انګلیسي برنامې یوه زده کوونکی یم دا چې د یو څه وخت دپاره موږ ایران ته تللي وو نو ما په اریانا پروفیشنل اکیډمي کې آنلاین ډول انګلیسي شروع کړله چې بیا خوشبختانه موږ بیرته افغانستان ته راغلو او په ننګرهار کې په همدغه اکیډمي کې په حضوري ډول یو سمستر درسونه مې وویل او دا چې اوس کابل ته راغلي یو او همدلته ژوند کوو نو اوس هم په آنلاین شکل اریانا پروفیشنل اکیډمي کې خپل د انګلیسي پاتې درسونه وایم نو د یو زده کوونکي په صفت د تاسو ټولو وروڼو او خویندو ته دا ډاډ درکوم چې په اریانا پروفیشنل اکیډمي کې خپل زده کړې پیل کړئ او انشاءالله چې هیڅکله به پښیمانه نه شئ او که په ننګرهار ولایت کې یاست نو دا خو ډېره بهتره ده تاسو ته او همدارن په اریانا پروفیشنل اکیډمي کې د انګلیسي کمپیوټر او دې ته ورته نور برنامو لپاره تصمیم ونیسئ او که په حضوري ډول رسیدګي نشئ کولی نو هېڅ ستونزه نشته ځکه که د افغانستان په هر ولایت کې یاست یا د نړۍ په هر هېواد کې یاست په آنلاین ډول کولی شئ چې په نړیوال معیار سره برابر او په ډېر ښکلي شکل سره اریانا پروفیشنل اکیډمي کې خپل زده کړې پیل کړئ